د پاکستان د فوج د ترجمان ادارې ISPR د ویندوی لیفټیننټ جنرال احمد شریف وروستی انټرویو به کیدی چې تاسو نه اورېدلې بیګا نشر شوې ده یو نړیوال خبري اجانس سره خبرې کولې او د هغه نه چې کله دا تپوس وشو چې را هندوستان یو ځل بیا هڅه کوي چې په پاکستان باندې برید وکړي او کیدی شي حالات دغه ځای ته ورسي چې را هندوستان یو ځل بیا په پاکستان باندې سي یرغل وکړي نو د پاکستان د فوج رد عمل بسوي نو هغه یو ډېره زبردست خبره وکړه او دا خبره خطرناک هم ده زبردست هم ده او ډېره د کار خبره هم ده چې هغه د وایي چې که دا ځل هندوستان په پاکستان باندې حمله وکړه نو موږ به د افغانستان په دې د هندوستان په دې سرحد سره صرف کار نه لرو بلکې موږ به د هندوستان د هغه سر نه شروع کوو لکه د هندوستان د مشرق نه به شروع کوو ظاهره خبره ده چې د دې دا مطلب دی چې لکه د پاکستان فوج داسې وسایل لري چې د هندوستان هر یو ګوټ په نښه کولی شي د هندوستان مشرق ته که موږ وګورو نو هغه راسکوماري سره او کلکتې سره او ډېر لوړو علاقو سره لګي نو ظاهره خبره ده چې د پاکستان د فوج د ترجمان لیفټیننټ جنرال احمد شریف چودھری دا بیان ډېر اهمیت لري چې هغه دا وایي چې لکه موږ به صرف دې ځای کې نږدې د پاکستان سرحد سره د هندوستان فوجي اډو سره کار نه لرو بلکې که دا ځل هندوستان داسې څه حرکت وکړو نو موږ به ډېر دننه په هندوستان کې ورننوځو او ګزار به کوو او د هندوستان د هغه سر نه به شروع کوو نو یقینا چې په کار دی چې دوباره جنګ ونه شي خو که دوباره جنګ وشو او یا مودي چې په کومو مسلو کې راګیر شوی دی او هغه هم اوس غواړي چې په څه طریقه باندې خپل قوم ته مخ په لاړ وکړي نو کېدی شي هغه دغه شان بیا څه حرکت وکړي خو که داسې بیا حرکت وشو نو غالبا چې پاکستان به ولا ډېر سخت جواب ورکوي او اوس خو ټولو خلکو ته پته مو لګېده چې پاکستان دغه توان هم لري چې د هندوستان ټول نظام جام کړي او بیا چې په کوم ځای باندې ګزار کوي نو په هغه ځای باندې کولی شي خو د هندوستان د اوسني حرکتونه چې کوم دي نو دا صرف د دې لپاره دي چې د پاکستان فوج انګیج وساتي او په پاکستان کې چې کومه ترهګري روانه ده خصوصا په بلوچستان او خیبر پښتونخوا کې چې په هغه ترهګرو باندې د پاکستان د امنیتي ځواکونو لاس لږ نرم شي او توجه مغربي سرحدونو ته شي او مشرقي سرحدونو ته توجه شو مغربي سرحد ته توجه لږ کم شي نو دا یو ټکنیک هم دی چې هندوستان حسابوي او هندوستان په دې ټکنیک باندې عمل کوي چې د پاکستان د امنیتي ادارو پام د بلوچستان او خیبر پښتونخوا نه راواړي او هغه ځای کې ترهګرو ته یو فری هینډ میلو شي او هغوی چې دغه ځای کې څه غواړي نو هغه وکړي او یقینا چې د هغوی نن سبا د خیبر پښتونخوا او د بلوچستان په ډېرو سیمو کې د ترهګرو نن سبا ښه پوره زور هم دی او د چا په وس هم نه رسېده دغه ځای خلک هم په اوس مینت کوي جرګې ورته کوي چې د دې ځای نه وځي خو هغوی نه وځي نو هندوستان دا یو موقع وګڼله چې په مشرقي سرحد باندې د پاکستان فوجونه په څه طریقه باندې انګیج کړي او په دغه ترهګرو باندې د پاکستان د فوج پریشر کم شي نو دا دغه یو وجه کېدی شي خو به هر حال د دې پوښتنې په جواب کې د پاکستان د فوج ترجمان دا خبره کړې ده چې که هندوستان څخه حرکت وکړه نو موږ به دا ځل خپل سرحد سره نږدې د هندوستان فوجي اډو سره دونه کار نه لرو بلکې موږ به د هغه سره د هندوستان باندې شروع کوو او ډېر دننه به په هندوستان کې ځو او ګزارونه به کوو نو الله دې جنګ نه کوي خو به هر حال که دا جنګ وشو نو دا به ډېر فیصله کن جنګ وي